أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا واعبدوا الله ولا تشركوا به إي شيئا وبالوالدين إحسان وبذي القربى واليتامى والمساكين واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا صدق الله العظيم <applause> دينا مخي آيات مباركة الله رب العزت د زنانو متعلق یو څو خبره ذکر کړې وي ک چرتا د زنانو سرک شې ناغو په کومه طریقه باندې تاسو پوي وي داغه د پر الله پاکو فرمایل اوله طریقې دا چې د توازونو نصیحتو کوي نه زهاد باندې پويګي دوه متलिकه ده ده چې ورسره کټ مستره جوړه کیه جوړه والته اختیار کړي او دریمه طریقه ده ده کدا د ترکو باندې ده پوینه شو نو دریمه طریقه ده چې د شریعت د حدود دلان دي ویوه وي و هله موله جایز دي او چې کله دا درېواله طریقې یو کس یې اختیار کئ او بیا هم دا خزہ پره رااس باندې ناراضی د دې سرکشي ختمي کی نه نویب سکے چې کله بخپل منس کې د سړې او خزہ معاملې نشي حل کولې نوی الله رب عزت د دې اوډیاوته د دې خاندان د خاندان مشرا نه تا هدايات ورکې چتا سو د خاندان خلک اگر آ پاسي یو کس یو حکم یو منصف یو په انسان مصلح انسان اګه د سړي د کور نه نه شي او دا رنګي یو کس هغه د زنانه د کورنې نشي او د دې په مسهدې کوشش وکي د صلح د جوړې د دې په مسهدې اصلاحاتو کې نو الله فرمایي و اين خفتم شقاقا بینهما او کچر تیارې کی تاسو شقاقا د مخالفت نه بينهم بينهمما پمنځ د دغ دوالو کې پمنځ خزې او د خاون کې ک چرته د خزې او خاون پمنځ کې اختلاف ډیر زیات شي او په هیڅ طریقه باندې د خپل منځ کې جوړې ده نشي الله فرمایي تاسو ته به امر داد حکم داد فباسوچ اوليږي تاسو حکما یو حکم یو فیصله کوم کې من اهله د اهل دغه سړینا دغه ناري نه کورنې نه یو کس خراباس وحكمم من اهله او یو حكم یو فسره كون کې من اهله دا اهل د خزینه د کورنې د خزنه دا یو کس دابه د سړي وکالت کوي او دا بل په د خزې وکالت کوي په خپل منصب کې ني زګا د سړی کوونه نه ته باید سړی اغه عادتونه معلوم وي طبيعتونه ورته معلوم وي اوم د غرنګ د خزې کوونه ته د خزې طبیعت معلوم وي الله فرمایې ان یودی دا کچرته اراده لري د دواړه تغدواړه حکم اراده لري اصلاحا د اصلاح کول او چدې کور جوړ کی چرت ته ذات واړه په اخلاص سره پاسې ده, ده سر دا. او د کور جوړولو په نیت باندې را پاسې ده او کوشش به وکه نه لا فرمای یووفق الله بینهما نو موافقت براوی الله پاک یوواله براوی الله پاک بینهما په منځ د غدواړو کې په منځ د ښځو د خاون کې دا خزو خاون به الله پاک جوړ کې او که چرته په اخلاص سره د دې را پاسه د خاندان مشران ان الله کان علیما خبيرا بشک الله پاک کان د علیمن به علم وال ذات خبيرا او خبردار ذاته تاسو اخلاص الله معلوم دي که په اخلاص سره پاسه دین او الله پاک بدا کوټ جوړږي او که چرته دین په کینه کارم شو او بالکل کوټ نه جوړېدا نو بیا هوس یو لار پاتیدم په ما سره به جداواله راضی وس وا عبد الله او عبادت کوي د الله پاک ولا تشریکو به شیء او تاسو شرک م کوي د الله پاک سره شیء د الله سره شیء مشرک وای عبادت کوي د یو الله دا الله وحدانیت دا او پیجن طور عبادتنا د یو الله د فار دی یا عبادت تا کمالي بي ک جانمي کا غل لساني هر یو عبادت چوي د عبادت یو الله د فار وي ونا تشريكو به شيئا مشريك وي په عبادت دغه انده پاک شيئن هي شي د الله د عبادت سره د بل چا عبادت مکو وي وبن والدين حسانا او کوي د مورو پلار سره احسانن خصلوک احسان کوي د مورو پلار سره ډیر ښه احسان و سره کوي احسان څه مطلب نمور پلار ظلم هزاروي نمور پلار احترام کوي کوموتلار د هر سمره بدمزاج هم وي بی. سخت طبيعت هم وي بی. که غوسه د رقم د دوی نه تبه دي کم دی ورته مخ نه راړي تاسو نه زم ماپلار بس ما سره ډېر زیاتې کیي اخر به چې سوي یې زم ما فطره ډېر زیاتې کیي ما سره تاسو خپل هر څنګه ده تاسو امر هر څنګه ده تبو سره گزاره کی نو مور پلار په احترام وکي الله پاک فرمایي نو مور پلار احترام ده قدم مور پلار ده هرڅ وی فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما امر وکړه ده هرڅ وی تب افقدرم نه کی اف پسوم نه کی د مور پلان دوم را سي خيال وساتې بعد فرمای <coughs> کله کله د مور پلان د تداسي خبرو کې جاستا په طبيت خنلېږي صاحب طبيت خنلېږي نو ته هم په پلان جواب نه ورکې سو ارت وه نه ته دا پښټه کومور پلان دي چې وی وی وی, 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 وی. او ستاسو حضرت خبره خونه لېږي چې حضرت خونه لېږي که نه نو ته ځان سره په دې زړه زړه کې خپه شي او غوسه شي او دا ده و سينته وګي څه شي اوف صفر دومره دی وګ څه دی وګ اوف تاسو کې نه مرته څه وې نه پلاړه ته وې خو دې مر پلاسته د اوف واره دا چې زه ما د خبر په ده خونه لګیدا اگر چې ما ته سوي نه په بده خونه لګیدا الله فرمایي تاسو اوفن مکووي تاسو اوفن مکووي باندې فرمایي مرو پلاړه د مرو پلاو دومره خیال ساتي کله کله د 30000 د سو مانش درې د سو مانش خواري مزدوري وکي زان سو مان نه کی ستړې کی د چکو تر شي ګرمي هم شي وی او دړوم حواله راواله وی ستل شوی هم بي دا ټول شي نه شي چکو تر شي نه دا لیکنه او یوف تجوي یوف د ستړې شو منه الله په پرمایده مورو پلا په مخه داسه مکو وی د مورو پلا ځان د مخه بګوي بس کڅړې هوڅړې وکړه مور ته ورې وې چیرې دیستړېم اوف بلار ته ورې وې دیستړېم نا بس له طرف ته ځو ځانستو مانی وباسه د مور ټاپ مکه استو مانی مو باسه نه لا پاک فرمای ولا تقل لهما اوف ولا تنهرهم وقل لهما قولا کریما خاسته نرمه پسته خبري خوغي خبر وسره کوي ستغه خبري ما کوي وبوالدین احسان او کوي د مور او پلا سره احسان د مور او پلا نه احترام کوي عزت کوي خدمت کوي وبذ القربہ او احسان کوي د خپل او خپلوانو سره یوازمه ورو پلان نه دي ساته څومره د اشتهدار دي د ټولو رشتہدار نو سره خصوص لو کوي یا آسان کوي د ټولو رشتہداران او د حقوقو خیال ساتي هغه ستاتر دي ستامامه دي ستورور ستا دي ستخورده ستترورده هرڅوک دي دارچا حق او پیژن د ستا رشتہدار دي ستخپل واندی دارچا در باندې حقوق دي دایده دا حقوقو خیال وساتې اګل ور سره ولیتام او خصلو کوي تاسو احسان کوي د یتیمانو سره د یتیمانو خیال ساتي والمساكين او د مسکینانو یتیمانو په پېجنې ون مساکین او مسکینان مسكين غریب فقیر مسكين هلڅوک چال صاحب النسب نه دا صاحب النسب نه مزا غریب دی د مسكين دی کدا باندې زکات واجب نه دی نو در سره دی مسكين دی یا سار ور سره کوي ول جار ول جار ذل قرب او احسان کوي دا غووندی سره ذل قرب ذل قرب څو مانی مفسرین کوي یو دا ها غووندی ذل قرب چې خاوند خپل ولوي وي د غوندیاو سره عاصم خسولو کوي خصوصا هر غووندی چاله ستاره ستدارم و سم مطلب تاسو را په غووند کې رو روسی خپل رور رو دے, دے دے فروار دے دے دتر زوی دے دے ٹھیک شو هر قسم پرشتہ چه د ورساله مې د در باندې دوه حق دي یو د غووندی توب حق ده او دویم چې کم دی نو هغه د سشي درشته دا داري حق ده الله فرمایي وال جاریذ القربا او احسان کوي دا غووندی رازل قرب چې خاوند خپل وی وی ول جارل جنوب او احسان کوي د هغه غونډي سره هم ال جنوب چې دا پر دیوی دا اجنبي وی پر دیوی دنه دبل کلنر اغله کړه روډه د خستاب غون کېوسی ساس شهري غونډي ده ناغص شهري پر دی غون پر پردیسળે ده وګونډي ده دا غماس خیال ساتي دا غم دربانې حق ده دا غوندې ام ډیر چات حقوق دی ګورې موږ تا सुद्धा غوندېانو پکادر باندې نه پیو د دې په حقوق باندې نه پیو ماج فرمای په حضور پاکه صلاتو سلام با دا غوندې هم دوه ډیر حقوق بیانول بیانول بیانونه چې موسر پیدا شو ته په میراث کې را سره شریک نه کی دوه حقوق دي دا غوندې اته هم حقوق دي چکهره به خپلوان دی دا خو بیا ډیر زیات هکو دی به معنی مفسری اندزه کې ول جار ذل قربا ها ګوندې چاغ نږدې وي د تا سره هغه نږدې وي ول جارن جنوب او هغه چا د تا نه لري وي ګوندیا نو کیم بیا درجی دی کنه یو ګوندې دې چې تا سره دیوال شریک دی تا سره څه دی دیوال شریک دی دا سره ډېر نږدې نه ده په ډېر زیات خیال ساتي او ویلګه وندي هغه ده چې په ممستاو دا په ممست کې یو کور دو درېشت دی دا نه لري دی او دا یو د سره نږدې دی نو کینس دې ګونډی دی د دم خیال ساته کلری ګونډی دی د هغه خیال ساته حضورې پر سلام الله علیه وسلم نه پښتنو شو دغه <خش> غوندیتوب حقوق چې کم دینو دا ترکم صحه دي ترکم پوره دي غوندی چاته ویری شي چې پتا باندې حق وی دا ترکم هدف پوره دي فرمای نبی اسلام او سلام ورته فرمایل تر سلوي وخت کوونه پوري تر سلوي وخت کوونه پوري تنه یو خدام سلوي خورنه بر خدام سلوي خورنه غیر چا پیر چې کوم طرف تم نه سلوي خورولي دستا غوندیان دي د زباني پښتنوجي ارزووله د دمر خلکو د حقوق خیال وسوک ساتي چې موږ د هټور خیر خبره خلو او ګور بچي دي ګرځ د خوراک سشتو کنهشته د رټه سټو کنهشته سپورې او حلو کنه چرته د چاو د ترکارې سره خورګه څنګه یوړه دا وسوک روزانه د معلومات نه بیا سره تاسو سره مو تو فرمایل کم اس کم چې سونه تاسو بس کیږي سونه دی بس کیږي تر هغه پورې خیال ساته نفرمای ولجارین القرب او احسان کو دا کو اندی نزدے سرا ولجارین جنب او دا غونډی لري سرا وصاحب بالجنب وابن السبيل وصاحب بالجنب او دا غملګری د ډډی سرا دا غملګری سه احسان کوا ال بل جنب چې تا په اړه کی وی تا په ترخ کی وی تا سره نزدي وی د ناس ملګری دی وی دا خیر خبره خاله د ناس ملګری د ناس ملګری شو کی راته سودن تر روزانه تر سکه نه کنا یو خو بل خو ځان سره ګوري چې مان یو خو څوک نه زو بل خو څوک نه زو د ځکه کمرګری یو بس رډره لګیدلی وی و ناس وکنه ندې تاسو یې له شي او صاحب بل جنب دا تاسو دا ډېر مرګري دي دا کلاس مرګري دي تا خره کوی کنه ته ډېر عمر پوره دا ملګری ته خلک یاد زه دي عمرونه به کیتی شي لسکاره شلکاده سلوې خاله او چې بلوین او هو دا زمما کلاس ویلو دی زه نه دا زمما کلاس ویلو دی په کلاس کې یو ځای ناسي په ټکس باندې په مدرسې کې یو ځای ناسي په کلاس کې پدرس کې یو زینه ستیدل ده او دا زموږ درس مرګ لري دا زموږ د سکول مرګ لري دا زموږ د مدرسې مرګ لري درس کلاس کې شریګ دي د سويری شي صاحبی بل جم ساده ډېر مرګ لري د تخرب ډېر زیات خیر ساتي د سر ډېر زیات احسان کوي کله دې بیمار شو دې بیمار پر سه نه ورشه کلهدا سره دغه کلاس غراذیر شو چې په وختونه او چیرې داوري دا نشته دی خپل مرګری تاسو کړه ګوري چې زمما د مرګری هوپورنو ننوري نشته دی هفته مخکې ما سره ون ننوري نشته دی نو یو څه کم دین ولیک تاسو پکاره کنا کم اس کم کې سم دی کنا یو داوتی کمیټه پکاره دا تاسو دې د 10 مرګرو د اپارم یو داوتی کمیټه پکاره دا کاری کار دا وی څنګه تبديل مرګری وی کړه چې روزانه په مشوره روزانه به سوچ وکړه فکر وکړه تاسو روزانه چې درس کې نو خامخا به تاسو څه څنګه څنګه داسې وي څنګه څنګه به تاسو کې دوا درې پنځه چا د روزانه نظر اچي یره نظم کم عمر کړي نشته چې کم نشته او بس یو اور ته ورشي اره د سکنه ویلې خیر خو ته چالو نو کچرت عادت ستې ده پا وینه پاید شي ویني ستې به ختم شي څستې به خدمت شي او هو لازم ما هم مرګري تپوس کوي یا زیری ضروری ده نو بیا په اساس مرګري غیر راځري نه کوي حاضري به خامخا کوي چې تاسو تپوس کوي او کچر تاغه د سوزر د وژنه پاتې وي بیمار وي بل سم سره وي او تاسو تپوس غواړ په زله خوشي تاغه په زله خوشي شخضې زما هم څوک تپوس کوي نو بیا به ان شاء الله تاسو د درس د په کامیاب وي وکه چرته موږ د یو بل تپوس مختن نه کو کنه نبی په کار رواني الله پاک فرمایو والصاحب بالجنب هغه مرګره چاسته د ډډه مرګره نه استاده کلاس مرګره ده تاسو پر څنګه اسوي هميشه د پاره داغه بډې زیات خیال ساتي داغه دربان حق ده همدا رنګ په دې کې هم شامل ده والصاحب بالجنب احسان بچنګ کې او سر احسان ده احسان خبرم پکې ده کله کله یو سره په سفر روان دي او د دې کوم دي سټ میلو شو په سټ کې سره څنګه په څنګه باندې سړی ناشته نام ساده دا مر ډېر مرګره دي د څنګه مرګره دي او صاحب بل جم د دې سره می احسان وکړه احسان و سره شې دي دا سينه ته د دو دوه کسانو سټ دي او تا چې کم دینو د یو نیم کځونی و نیم زیاده غته پرې خې دي چې د پدې کې غزان ځای کولای شي زې کبو کني اکثر زم پدې سوده کوکلان جیوی جګړې وی اکثر سوه چې کم دینو غريبي د هر څا هر سړې همدا کوشش کوي چې رضا ما سره زیاته ګټه وشي دا هغې ته په دې څېر باندې په پینځه کسان خام خا پورې کوي او چې سلور کینی دې دا همت نه کوي او بلته ویزه لیک لیک نږدې شي استاد چې کوم ناسي کنه بیګمانه استي پروايم ني چې په زور دینې نيزه کړې کنه نو بل چالش یې نه ورګي په می شپه دې باندې لاځي دا پنځم کس بیا ډو کینی نه هغه ویزه په ډاله ولا خوشاله م خود ناسي زګر پناسه فسنګ کنه نن بسنګو چې اصل ورګه سره همت نه کوي نږدې کیږي نه دې وجه نه نوکرانه پاک حکم مونته دا دی دا الله حکم نه و یذکری لكم تفسحوا فی المجالس و چیکل تاسو ته تا اوولې شي چې تاسو په دې مجلس کې کوم ډول غراخي پیدا کړئ ففسحوا نو تاسو کوم ډول غراخي پیدا کوئ به کې بلکاس به کې زی ور کوی تاسو نه چې تورته زمमण استاذي نشته به کې او چیکل تاسو دا غراخي پیدا کا یفسح الله لكم نو الله پاک به تاسو ته غراخي راوړي کا نن په موږ باندې کومه سختي عام طور سختي راغره ده ټول خلک پریشان دي په خپل کور کې تنګ دي په خپل روزګار کې تنګ دي په خپل کاروبار کې تنګ دي د وړو نه تنګ دي د غړو نه تنګ دي د ګرانه نه تنګ دي د बिजلې نه تنګ دي د ګیس نه تنګ دي د ټولو خبرو نه تنګ دي کنه وني ځکه چې زموږ لرونه اسی تنګ دي زموږ سشه دي زړه تنګ دي که په ټول دکی کې ته چې کوم دین پنځم کا سلاځه نه ورکه اغه باندې سختی کین او بتام الله په سختی را ودی کنه په مجلس کې په صف کې خبرو زمي سره وای اچھا وی وی په صف نشي زه سکه نو تدري دا چل کیه کی نچته په صف کې د یو باندې لري والاړي یو باندې نشي کېږي نه در سره کدو کسان والاړي د تریم کزه سره شته خو تاسو دریم کزه نه ورکوئ نه الله په وتا سفر اخی را ودی چې تبل چاته زینب کولاوي بل چاته زیناور کې مخه ناورګه دا دا بل سمخه درګه نو دا هوټل کې کوم ځای زموږ د امارو نتیجې دي کنه افساح یفصح لله لكم قران پاک فرمایي تاسو له فراخي پیدا کی په ځړه کې الله پاک متاسو ته فراخي درکې د شریعت د اصول او پابندۍ سره به ځان کې پیدا کی به یې سم نشته دي خو موږ د شریعت د اصول او پابندۍ نشته دي له لا پاک فرمای او صاحب بل جنب تاسو احسان کوئ د چا سره دا عمل کری سره بل جنب چې تاسو د ډېر ملګری وی خو په خوادر سره بي په صاف کې در سره وځيږي هغه خیال ساته هغه د ضرر او تکلیف مور کا وابن السبیل او د لارې د مسافرون کرے یو سړی مسافر د بلار روان دي هغه ته ضرورت پهښونه احسان وسره کاوه مسافر نه روړایواله ورکوا بسترہ کړ بسترہ ور لورکوا چرتایو په سفر کې روانې یو مرګری ته څه تکلیف ورسېده نو مدد ور سره کړ چرتہ په سيته پریوتی ور کې راو کې شوې دلاره کلاي ور سره نشري آسان ور وګه و ما ملکت ايمانکم او ها او احسان کوي دا ها مرایانو سره ملکت چې مالکان شوي دی په دی باندې ايمانکم لا سنستاسوم دا څو هلأس په دی باندې مالک ګرځېد درې رستا سمريان دي هغه سره میحسان کوي احسان څه مطلب باغبان دم ربوج مور چوي چې دای د وسنه باري گزاروه سره کوي ان الله بهشکه لا پاک لا یو هیبو نخو خی منهاس او کان مختالن چوي دي تکبر کوونکې لوی کوونکې فخورا او فخري کوونکې فخري کونکه د تکبر خبره کئ کس ویو کني خو هر کو خبره لا پډې ری وی لا پې څه ډې ری وی ندا خبره الله پاک نه خوخه لا يحبون نه خوخه الله پاک منها سو کا نچې ویله مختانا تکبر کونکه لوې کونکه فخورا او فخري کونکه وين خفتم او کچته یریږي تاسو شقاقا ده مخالفت نه بینهما پس منځ د دواړو کې د خزې او د خاون فبعثون مسؤول هی حکما یو حکم من اهله د اهل د سړینا او حکما او یو بل حکم من اهله ها دا اهل د کورنې د خزنه ان یریدا کتر تر د لري د دواړه اصلاح اند اصلاح او یو وفق الله موافقت برا ودی الله باك بينهما فمن غدوة بحالك ان الله بشك الله باك كان علي من خبيرا ديل علم ولا ذات خبيرا او خبر دار زاد واعبدوا الله او عبادت كويدة ويداية الله ولا تشركوا به شيئا او مشرك الله باك سره الشيء و بالوالدين او كويدة مروب لا سره و وَبِالذِّنِ القُرْبَةِ أَوْ دَخَلُوا الْبُلْوَانَ سَرَا وَالْيَتَامَى وَدَيْتِمَانَ سَرَا وَالْمَسَاكِينَ أَوْ دَمِسْكِنَانَ سَرَا وَالْجَارِ ذِ الْقُرْبَةِ أَوْ دَا گونډي نږدې سَرَا وَالْجَارِ الْجُنُبِ أَوْ دَا گونډي لَرې سَرَا وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ أَوْ دَا گَمُلګري د ډړې سَرَا وَابْنِ السَّبِيلِ اودلاري د مسافر سلام ما ملکت ايمانكم او د ها چاسره چمالکان شي بي پدي باند لاسن استا سين الله بيشكه الله پاک لا يحب نقا من ها سو كان چي دي مختالن لوي يكون كه فخورا او فخره يكون كه وصلى الله تعالى على خير الخلق محمد واله وصحبه اجمعين ربنا ظلمنا انفسنا والا لم تغفر لنا وترحمنا انه خاسرين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل الدعاء ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب